ما درت بيتما بي دبي قلبك تمزا مرسوم. دا زكا زكا درهم خو قديمة ما بتانا بلوينا. السلام عليكم. السلام عليكم. دا يو ټپم اورې د خوس پسې دا بل ټپم اورې چې خلیل په ساده الفاظو کې ورته ټپه وړاندې کړه. جانان سما امریکایی دا زکا زکا هم علامتی هم زره در تا کوما دا زکا زکا. دلته راته اوس د شیرینۍ او د دې هلک ویډیو پلی کوم. خو د ویډیو نه مخکې دا پیغام واورو چې په تشو باندې لاس کېدی، ځکه چې تاسو به د خاندان شنې او بختي رحمانه د دې څه چې شی دی سیدن راځو د ویډیو طرف ته. ویډیو ګورئ، مزې ترې والی، خوندونه ترې والی. اف کورس در زم دام سوال دی د دنیا د دنیا شهزاده ښکاری. دا دا سوی د دنیا شهزاده ښه نور ویا دا سوی دا کالی مې نوې ګنډلی دا شنه کالی او شنه واسکټ او سور خولۍ زما د توبې. ویډیو ګوره، خامخا د سړي اندازه خړه کړې ده. په دې شیرینۍ باندې راته ښکاري دا خپله نکاح ته وي، ځکه چې خبره داسې ده چې شعر و روډي ته کېږي. ویډیو مخې ته ګوره. الله نو الله دې ارمان پوره کړه نو الله ما سره دې خدای ارمان پوره کړه نو آمين. ویډیو مو وکته، امید لرم چې خوښه شي. د بلې ویډیو پورې موږ اجازه ترکئ. دلی الله پامان.